اروپایي فیلسوف دی، د آلمان دی، ډېر زیات مشهور هم دی، په ځینو مهمو شخصیتونو کرکټرونو باندې اغېز درلودلی دی. هغه د آرتور شوپنهاور په نامه، د شوپنهاور په نامه یې ډېر خلک پیژني. دی ځانګړي فکرونه لري او ډېر ځانګړی ژوند تېر کړی دی چې زما په نظر د شو مطالعاتو له مخې هم په شرق کې هم د ځینو فیلسوفانو او پوهانو سره ورته والی لري. مثلا په عربي دنیا کې د ابوالعلا معادي سره ځینې مشابهتونه لري. په زموږ پښتو ادبیاتو کې همدا اوس زما ذهن که راسره یاري وکړي د رحمان بابا د شعرونو ځینې خاصیتونه د ده د فکر سره ډېر نږدې دي. هغه ځای کې د زهد او تقوا خبرې دي، هغه ځای کې چې د دنیا د بد ویلو خبرې دي، هغه ځای کې چې د ژوند د شته واقعیتونو نارضایتي ده او یو خاص ډول سره اندېښنه هم د دې دنیا هم د هغې دنیا پر اړیکه شته. په دې ځای کې د رحمان بابا سره مشترک دی. زه هڅه کوم نن ځینې خصوصیتونه د ده وړاندې کړم او دوه درې مشخصو پوښتنو ته ځواب ووایو. یو دا چې شوپنهاور د فکر اصلي مورد او محور څه دی. دوم دا چې کوم ځای کې د شعر او ادبیاتو سره د فکر تړل کېږي او نږدې کېږي. او بالاخره ولې دی یو بدبین حکیم دی. حکیم دی خو بدبینه حکیم دی. ولې هیڅ خوشبیني په ژوند کې نه لري. دی انسان ته په کوم نظر ګوري، نړۍ ته په کوم نظر ګوري، ژوند ته په کوم نظر ګوري. دا فقط ځینې ګټې زموږ لپاره درلودلی شي. یو دا چې اطلاعات دي، خبرې چې نور څه ډول فکر کړی دی. بل دا دی چې یو ستر فیلسوف چې په نورو ډېر مهمو کرکټرونو باندې اغېز درلودلی دی، هغه په ژوند او افکارو پوهېږو. بل دا دی چې راته روښانه کېږي چې یو څوک چې مستقل فکر لري د خپل ځان لپاره خپل فکر څنګه په مخ یوسي، څنګه خپل د فکر حوزه تعیین کړي، څنګه ځان ته فکر وکړي. او لږ تر لږه موږ زده کړو چې څنګه شهامت او جرأت د دې ولرو چې خپل فکر تعقیب کړو، خپل د فکر فورمولونه وړاندې کړو، خپل د فکر د روزنې لپاره هڅه وکړو. تر ټولو ډېر مهم پیغام او درس یې همدا دی. د دې بحث په لړ کې به تاسو متوجه سئ چې شوپنهاور څومره د ټولنې سره تضاد او مشکل سره مخ دی او د هغو فیلسوفانو نه دی چې زه کولی شم ورته ووایم بې دوست او بې ملګري فیلسوف. هېڅ دوست او ملګری نه لري او دا دوستي او د ملګرتیا د نشتون وجه تفکر دی. دا ډول فکر کوي، هغه ډول فکر کوي چې بل هېڅ انسان هغسې فکر نه کوي. او همدا په خاطر دا د دې لپاره چې برعکس دی چې دی واټن یې خلکو سره راکم کړي، واټن زیات کړی دی خلکو سره. او برعکس بیا دی خپله هم ډېر زیات مغرور په دې دی چې زه بل فکر لرم او زما ژوند کېدای شي زما په پیړۍ کې نه وي. خلک په دې پیړۍ کې پوه نه شي چې زه کوم ډول ژوند لرم. دا هغه خبرې دي چې موږ وروسته بیا نیچه نه هم اورېدلې دي. ما ته د مطالعه کې ښکاري چې نیچه هم دې نه ډېر ځانګړي ډول سره متاثر دی او بعضې خبرې دې ده کړي دي سره د چې ځینې توپیرونه خپل لري. شوپنهاور په 18مه پیړۍ کې تېر شوی دی په آلمان کې فرانکفورت کې او د فلسفې زده کړه کړې ده. په 30 کلنۍ کې 30 کلنۍ نه وړاندې یو کتاب لیکلی دی د ارادې په عنوان. دقیق عنوان زما نه دی یاد، ګمان کوم چې که اشتباه ونه کړم هغه اراده چې ژوند ته معطوفه ده داسې یو هغه لري. همدا دغه عنوان او دغه فکر چې د ارادې په اړه ده د راتلونکو ټولو کتابونو او اثارو د ټولو لیکنو او د ټولو استدلالونو منطقونو زیرمه ده. د همدې نه ټول د نور اثار راوتلي دي. اصله خبره ټوله دا ده. دی په دې نړۍ کې په اراده باندې باور لري. دی وایي چې نړۍ د ارادې نه جوړه ده. هر هغه څه چې تاسو په نړۍ کې ګورئ حرکت او د حرکت تر شا چې شته انرژي ده هغه اراده ده. دا اراده هم په انسان کې شته ده، هم په نبات کې شته، هم په غرونو کې شته، هم په تیږو کې، هم په اسمان کې، هم په ځمکه کې، په ټولو کې شته. یو اراده ده چې خوځېدنه منځته راوړي او نړۍ خوځوي. دا خواته چې روان یو. ژوند کول پرته د همدې ارادې امکان نه درلود، ممکن نه و. او انسان هسې یو موجود دی چې نسبت ټولو نورو موجوداتو ته په ده کې دا اراده ډېره ځانګړې ښکاره شوې ده. دغه شیمه او امید او آرزو چې موږ د ژوند لپاره لرو دا د همغه ارادې انعکاس دی. د په وینا ټولو انسانانو کې او ټولو موجوداتو کې حتی په حیواناتو کې د نمو کولو د ودې کولو اراده شته. دی وایي په نباتاتو کې د پورته تلو اراده ده، یا اراده په نباتاتو کې د پورته تلو په بهیر کې ښکاره شوې ده. او اراده مثلا په انسانانو کې په ځینو کې مثلا د صبر کولو لاره نه ښکاري، په ځینو کې مثلا د مقاومت کولو، په ځینو کې د مبارزې کولو، په ځینو کې د خپل ژوند پای ته رسولو، په ځینو کې د فکر کولو، په ځینو کې د هر هغه غبرګون چې انسان طبیعت او نړۍ ته ښیي دا اراده ده چې په ده باندې اعمال کېږي او دی د هغه ارادې غبرګون دی په نړۍ کې او پاتې دی. دا هغه ټول چوکاټ دی د بحث. د ټولې خبرې تاسو په همدغه ځای کې واخلئ چې اصل د ارادې په نامه یو شی دی. په ادامه کې دی د زده کړې او د فکر له نظره د ایمانویل کانت نه ډېر متاثر دی. کانت د ده هموطنی دی، د آلمان یو ستر فیلسوف دی چې تر اوسه پورې د ده فکر لږ نقد شوی دی او لږ کسان پرې باندې پوه شوي دي. دی څنګه چې د کانت تایید کوي او زما په نظر ډېر زیات اقرار هم کوي په دې کې بعض ځای کې وایي چې چا ډېر زیات هر څومره علوم یې لوستلي وي خو کانت نه یې لوستلی په کانت پوه نه شي دی جهل کې ژوند کوي. یو ځای کې داسې خبره کوي.
تر دې کچې اراده درته لري. او ورهغه ته مثلا مالبرانش او فیخته او شیلینګ او مثلا ډیر نور فیلسوفان چې دی هغوی باندې ملنډې وایي. هګل باندې چې مثلا د کانت سره برابر یو ستر فیلسوف دی، هغه ته وایي چې تاسو د فلسفې نه ځان ته د ډوډۍ پیدا کولو لاره جوړه کړې ده. فلسفې په واسطه باندې تاریخ سره لوبې کوئ، د فلسفې په واسطه باندې انسانانو د عقل او شعور سره لوبې کوئ، او دا زما د فلسفې او زما د تفکر نه ډېره لرې ده. دوی هغوی خاین بولي، هغوی مثلا ډول ډول نیوکې باندې کوي او انتقادونه پرې نه لري. خپل کتاب په سریزه کې لیکي چې زما فلسفه به هسې فلسفه نه وي چې څوک باندې ډوډۍ پیدا کړي. زه د خطر سره فکر کوم، زه د ارادې سره فکر کوم، او زه د هغه حقیقت سره فکر کوم چې هغې ته فکر کول زموږ په زمانه کې آخرین کار دی، نه اولین. د ده نظره د اوسنیو چې دی پکې ژوند کوي، هماغه شرایطو کې فیلسوفانو او سترو شخصیتونو خپل ژوند لپاره چې کوم موارد ته فکر کوو، آخرین مورد حقیقت و چې حقیقت ته ورسېږي. نور مثلا د نور غرایز دي، نور غوښتنې دي، برتري طلبي ده د انسانانو، خودخواهي او ځان غوښتنه ده د انسانانو، شهوت دی، دنیا سره مینه ده، ژوند سره مینه ده، سرمایه او ارزښتونو سره مینه ده، او خاص ډول تړونونه او وابستګۍ دي چې په ژوند کې شته. دی د ټولو نه بېزاره ده او د ټولو ته په بد نظر ګوري. ایمانویل کانت یو توضیح لري، وایي چې پېژندنه د نړۍ پېژندنه په دوو قیدونو کې بنده ده. یو د زمان قید دی، یو د مکان قید دی. یعنې موږ چې پوهېږو په فلانۍ زمانه کې په فلاني ځای کې په یو شي پوهېږو، که له ځایه ووځو او له زمانه ووځو زموږ پوهه بیا فرق کوي، بیا بل ډول کېږي. دا د ایمانویل کانت خبره وه چې دی هم همدغه ډول راخلي. دی وایي چې زموږ پوهه بالکل او زموږ عقل او زموږ شعور په زمان او په مکان پورې تړلی دی، په همغه پورې محدود دی. د همغه زمان او مکان په قید کې موږ یو څه باندې پوهېږو، یو څه باندې ذهن او عقل بسیږي، یو څه باندې عمل کوو، یو څه سره ژوند کوو، یو څه تفکر ګڼو. دا که تاسو زماني له اړخه بدل کړئ، له مکاني اړخه بدل کړئ، کېدای شي بل شی شي. زه داسې برداشت کوم چې د نظر که تاسو د ټول د فلسفې او د علم تاریخ پورې راواخلئ، هم دوی وایي چې مثلا علم هغه څه چې سقراط ویل، فلسفه کې هغه فلسفه او مثلا هغه څه چې ارسطو ویل یا بل هر چا چې ویل، فقط د خپل زمانې پورې محتوا او خپل ځای پورې محتوا محصوره او مقیده ده په یو معنا سره. دا چې انتقال شوی ده، کیدای شي هماغه څه نه وي، هماغونه امیدواروونکې، هماغونه مثبته، هماغونه ځانګړې چې هماغه وخت کې وه. ولې په هر حال موږ دا د مخکینۍ تجربې په صفت، یو مخکینی عقل او مخکینی پوهې په صفت چې بشر تجربه کړې ده، موږ ته موجوده ده، موږ زده کوو ترې رااخلو او پوهېږو پرې باندې. دا په هېڅ ډول خالصه نه ده. په همدغه بحث کې چې کله وړاندې ځي، دی د ایمانویل کانت یوه ویشه ده، وایي نړۍ د دوه ډوله هستیو نه جوړه ده. هستي په نړۍ کې دوه ډوله دي، یو هغه ده چې پېژندل کېږي، څرګندېږي، یو هغه چې ذات مطلق دی، نه څرګندېږي، نه ښکارېږي، نه پېژندل کېږي. دا دواړه بعض ځایو کې ورکېږي چې خپل منځ کې اړیکې لري، بعض ځایو کې چې اړیکې نه لري یو بل سره. خو په هر حال دی چې کومه برخه رااخلي، دی وایي چې دغه دوه نومن او فنومن، نومن یعنې ذات، فنومن یعنې دغه څه ښکاره شوي دي، څرګندېدنې، ظاهري مواد، دغه څه ښکاره شوي دي، دا پېژندل کېږي تر ممکن حده. انسانان چې ګوري یو شی، حس کوي یو شی، پېژني تر ممکن ځایه پورې. او د علم ادعا هم دغه ده چې کوم شی یې لیدلي دي او دی پېژندلي دي او په هکله باندې خبرې کړي دي، فورمولونه یې منځته راوړي، قوانین او معادلې او فورمولونه توضیح کړي دي. دی وایي چې موږ دغه دوه شی چې لرو، یو اصل حقیقت دی، یو فرع ده. زما په تعبیر یو فرع ده، یعنې هغه څه چې واقعیتونه په عنوان باندې موږ په دې نړۍ کې ګورو او ادعا لرو چې پېژنو یې، دا سیوری دی د افلاطون په وینا. دا اصل نه دی، اصل یې هماغه حقیقت دی چې باید د دې نه تېر شو او پیدا یې کړو. د فلسفې ټول کوشش هم دا دی چې حقیقت سره پیدا کړي. اما دی د تعبیر چې نور سره به تفاوت لري، تر دې ځای پورې نور سره موافق دی، نور هم دغه خبرې لري. دی چې کوم ځای سره تفاوت لري، هغه د بدبیني ده. نور دی وایي دغه فرع چې څومره بده ده، د دې نه ښکاري هغه اصل تر دې ډېر بد دی. دلته هیله ده چې تاسو توجه وکړئ، اصلي فکر دغه ځای کې ده. موږ داسې برداشت کړی دی، زموږ مشهور ذهنیت په دې دی چې هر هغه شی چې په سوري کې وي، تر خپل اصله چې اصل دی، کم دی، کم ارزښت دی، غیر واقعي دی او هغې سره نه پرتله کېږي. دا فرع ده. فرع چې وایي دویم ده، اول نه ده. که موږ چې پېژنو، هغه اول پېژنو، او هر چا چې هغه اول اصل وپېژنده، فرع ورته اسانه ده. موږ داسې زده کړي ده. او بیا مو باور دا دی چې اصل همیشه خالص او پاک دی. فرع ده چې ککړه او آلوده ده. موږ شک پیدا کوو، په فرع کې پیدا کوو. موږ ستونزه پیدا کوو، جهل کې یاستو، د فرع په رابطه ډېر یاستو. موږ که تکثر سره مخ یاستو، یعنې ډېروالي سره د مسایلو مخ یاستو، ناتوانه کوي مو فرع مو ناتوانه کوي، حقیقت موږ ناتوانه کوي. دا د نورو فیلسوفانو خبره ده. دی وایي دقیقاً برعکس ده. کله چې فرع در سره یاري او مرسته نه کوي، اصل خو در سره هېڅکله یاري نه کوي. کله چې فرع ککړه ده، اصل خو کاملاً ککړ دی. تاسو نشئ کولی د یو دیوال یو شکل چې سیوري کې یې ګورئ، اصل کې ونه منئ. لکه څنګه چې په سوري کې ښکاري دا شکل دی، هماغه اصل دی، فقط ښکاري په فرع کې، په سوري کې ښکاري اصلا.
لدې طریقه د تفاوت ښکارېږي. دی وایي مثلا د ککړتیا اصطلاح آلودګي نړۍ په خپل ذات کې آلوده او ککړه ده. انسانان ککړ دي، آلوده دي په بېلابېلو غرایزو، خودخواهیو، بدمرغیو، آلودګیو، بدو ارمانونو. د ده لپاره ډېر بد شی په د ژوند کې ژوند سره مینه کول دي، هغه څه چې موږ نن ډېر مهم ګڼو، ښه ګڼو. دی وایي چې کله تاسو ژوند سره مینه وکړله، تاسو د هغه ارادې، ستاسو عقل د ارادې ښکار شو، هماغه اراده چې تاسو باندې عمل کوي. بیا مو نه پرېږدي، بیا تاسو تړون پیدا کوئ مونږ سره. نړۍ جهنم ده، تاسو وعده کوئ جهنم کې خوشحاله اوسئ. څنګه امکان لري دا؟ دلته ډېر جالبه خاطره پیاد سره دی او ځینې دې ته ورته کسان شته دي چې د نړۍ په رابطه باندې داسې خاص فکرونه لري. زه اوس متوجه نه یم چې د سید جمال الدین افغان په رابطه باندې د ژوند په رابطه باندې داسې څېړنې شوي دي چې دا تحلیل وکړي چې ولې د ژوند کې کورنۍ نه ده جوړه کړې، ولې واده نه ده کړی، ولې ماشومان نه دي راوړي، ولې پلار شوی نه دی. د ده سیاسي دلایل ډېر مطرح شوي دي چې دی وایي چې زه غواړم خدمت وکړم او دا محدودیتونه ماته ایجادوي. یعنې دی کې د دنیا سره، د شرایطو سره، د وضعیت سره لوبه ده او علاقه ده د ژوند کولو سره. اما د ځینو نورو لکه ابوالعلاء معري او عربي نړۍ کې او ځینو نورو فیلسوفانو چې هغوی د دنیا کې اوسېدل بد ګڼل، تر هغې کچې پورې بیا دا بد ګڼل چې ویل به یې چې زه ولې وغواړم چې نور انسانان په دې نړۍ کې بدبخته کړم، ولې بدبخت انسانان نور زیات کړم. کله چې زه په دې نړۍ کې خوشحاله نه یم او ښه ژوند نه لرم او دا نړۍ د پوچه او بدمرغه وحشي نړۍ ده، ولې خپل زمن دې د وحشي نړۍ ته راولم، ولې خپل اولادونه دې نړۍ کې پرېږدم په دې جهنم کې. خپل مقولاتو کې لیکي چې ما سره تر ټولو ډېر لوی خیانت پلار کړی دی، ځکه زه دې نړۍ ته راوستلی. دا ډېر جالبو خاطراتونه دي او ډېر هغه دي خوځوونکي دي. تاسو متوجه کېږئ چې څومره بدبیني په دې هغه کې شته، په دې لړۍ کې شته. تر اوسه پورې د ناامیدۍ هم ځینې دلایل دي. ما سره د خپل وروسته باندې خبرې کوم چې ولې تر دې کچې پورې ناامیده دی. یو دلیل چې د اوس ته رسېږم هغه د حقیقت نه پېژندل دي. د انسان وسه نه رسېږي چې حقیقت وپېژني. دا چې ټول وایي دا ادعاګانې چې موجود دي هیڅ چا نه دی پېژندلی حقیقت. هماغه د عمر خیام خبره ده چې گفتند فسانه و در خواب شدن، هر چا یو افسانه وکړله او بیا لاړل سملاس نور. همدوی چې نارې وهي چې موږ حقیقت پېژندلی دی او حقیقت دا دی او مسیر دا دی او لارښوونه دا ده، دونه ورته نږدې شوی د بشر، دومره تر لرې دی او دا عوامل دي. دا بحثونه دلته ټول پوچ دي، ټول خالي دي، هیڅ چا حقیقت نه دی پېژندلی. او که شته دی هم د دغه مخکینۍ فرضیې له مخې تر خپل فرع ډېر بدتر دی. هلته په رسېدو تاسو خوشحاله کېږئ نه، هلته د ورتلو لپاره تاسو مه خوشحاله کېږئ چې نیکمرغه به شئ. حقیقت ته رسېدل تر دې ډېر نور آلودګي لري، تر دې ډېر نور بدبختي او تیربختي لري. ولې د کوم ځای نه موږ کولی شو ته خوشحاله واوسو؟ فقط یوازینۍ هیله چې نړۍ کې موجود ده د هنر هیله ده، ښایست او هنر. د ده په ټول بحثونو کې، په ټول فلسفه کې، په ټول دیوان کې یوازینی بحث چې زما هم ډېر خوښ شو هغه دا دی چې دا نړۍ خو هسې هم د ژوند کولو له لارې بدبختۍ خوا ته ور روانه ده، ښه کېدو کې نه ده. نو بناً په دې جریان کې یوازینۍ د حل لاره دا ده چې موږ راشو هنر ته مخه کړو، ښایست ته مخه کړو او ښکلا پېژندنې ته مخه کړو. لږ تر لږه ذهن په داسې شیانو بوخت کړو چې د اوس دپاره مو غافل وساتي. دا ډول د حل لاره ده، د اوس دپاره مو غافل وساتي. زه غواړم دلته اشاره وکړم دې ته چې مثلا د عمر خیام، مثلا د حافظ، مثلا د مولانا، د دوی د نړۍ پېژندنې تاسو وګورئ متوجه شئ ورته دوی مولانا مثلا هستي ښه پېژني، مثبت یې پېژني، وایي دا مثبت ده، موږ حقیقت ته ورسېږو. بناً مرګ هم حتی بد نه دی، ځکه تاسو وطن کوئ حقیقت ته د ورسېدو لپاره. او یعنی یو ډول تفسیر کېږي چې تاسو د هستۍ نه نیستۍ ته، د نیستۍ نه هستۍ ته ورځئ او دا مرحلې وار په وار طی کوي او تکامل دی د انسان. مولانا صریحا وایي چې موږ کمال ته رسېږو پکې. ولې د مرګ نه وډار شو؟ بعد از اینم همچنین پران شوم آنچه اندر وهم ناید آن شوم. د دې نه مخکې باید دا نه وایي چې که یو مصرع ما ته رایاد شي کی ز مردن کم شدم، از چه ترسم کی ز مردن کم، پس چه ترسم کی ز مردن کم شدم. ولې وډار شوم؟ از مرګ نه کمېږم، نږدې کېږم حقیقت ته. یعنې دوی یو ډول مرګ او ژوند پای ته رسېدل کمال پورې ورتګ بولي. خیام ترې وېرېږي. خیام وایي چې نه، ختمېدل او عدم ته ورتګ د انسان نابودي ده او زښته بده ده. فقط یوازینی چانس انسان لري همدغه ژوند دی، په دې کې باید عیش وکړي. د عمر خیام لارښوونه خو عیش عشرت ده، خوند اخیستل د نړۍ نه، ځکه یوازینی چانس همدا دی. دی وایي چې هنر او ښکلا سره مخ کېدل دي په دې بنا چې تاسو څو شیانو لپاره غافل وساتي. مولانا غفلت نه مني، موږ باید غافل نشو. دا وایي څوک چې غافل کېږي په دې معنا سره او ځان قصداً غافلوي د مرګ له ډاره، مثلا د بې سرنوشتۍ له ډاره، د نامعلومۍ له ډاره چې نامعلوم وضعیت کې به چېرته ولاړ شي، دوی د ځان سره لوبه کوي، د حقیقت سره
لوبې کې وټوکې دا خنه ده دا ډارېدونکي او بې ایمانه خلک بولي. عمر خیام وایي چې همدا یوازینی واقعیت دی راپېښ دی. موږ لیدلي دي چې د پاچاهانو له سر او د هډوکو جمجمونه منارونه جوړ شوي دي، خښتې جوړې شوي دي، خاورې شوي دي داسې ډول سره. بناً دا واقعیت د ژوند دی او ډېر تریخ دی. دی وایي چې مرګ ډېر ښه شی دی. په دې بنا نه چې موږ حقیقت ته رسوي، په دې بنا چې له دغه عذاب مو خلاصوي، له دغه بدمرغۍ مو خلاصوي. یعنې یو ډول ما داسې احساس وکړ چې کله کله که لږې دقیق او ظریف پرتله کو کېدای شي یو خاص ډول ایډیولوژیکي مرګونو سره چې هغه مثبت ګڼي هغه سره نږدې شي. مثلا د انتحار د مرګ سره کېدای شي بعض ځایو کې نږدې شي. کېدای شي انتحاري هم چاره یو ځای کې په دې وګڼي چې هغه یو ایډیولوژیکي هغه لري، له مخکې خپله مقدمه لري، هغه بېله ده. کېدای شي یو څوک چې خپل ځان وژني داسې فکر وکړي چې زما د مړینې سره په نړۍ کې یو نیک کار ممکن کېږي، یو کار ممکن کېږي، ځکه نو که زه ونه اوسم دا کار دې وشي. مثلا کېدای شي د انتحاریانو معمولا فکر دا وي، دا چې موږ تجربه کړې نه ده، نه پوهېږو چې څنګه دا واقعیت کېدای شي داسې وي. اما دی وایي چې نه داسې نه ده. دی مرګ په دې بنا ښه ګڼي چې له دغه بدمرغۍ نه مو خلاصوي. دی وایي عدم او نیستي چې ده تر هستۍ ښه ده. لږ تر لږه پوهېږئ نه چې په کومه بدمرغۍ کې ژوند کوئ. کومه بدمرغۍ پسرلی هم کېدای شي تر یو ځای پورې همداسې وي. د انسان پر عقل بدبیني د پسرلي سره ډېره څرګنده ده تر نړۍ تر د نورو پورې. اما د ټولو پر رابطه بدبینه دی، د دنیا پر رابطه بدبینه دی، د فکر پر رابطه بدبینه دی، د حقیقت پر رابطه بدبینه دی. اما حقیقت چې موږ ورته مطلوب وایو چې موږ ورځو ورخواته ځان ورنږدې کوو، غواړو ورته ورسېږو او نیکمرغي په غېږ د ده له نظره هغه ټوله بله ده او هېڅ ښه نه ده. یو ځای کې وایي چې د شته معرفت او فلسفې ته تاسو وګورئ د په څه شي بوخته ده. کله چې هغه عمده شاخصونه څرګندوي چې دغه خاصیتونه لري زموږ اوسنۍ پوهېدنه او معرفت او فلسفه، کله چې په دې وضعیت ده څنګه تاسو تمه کولی شئ تاسو حقیقت ته ورسئ؟ دا یو. دویم دا ده چې موږ ته غلط ویل شوي دي. موږ ته حقیقت کې د دې دنیا د بدمرغیو انعکاس راښودل شوی دی. هلته ویل شوي دي چې هلته ستاسو هیلې شته، ستاسو امید شته، حقیقت ښه دی، تاسو باید ورسېږئ. د کوم ځای نه ښه دی حقیقت؟ تر دغه ژوند چې موږ یې کوو تر دې ډېر بدتر دی. رسېدل ورته هېڅ مطلوب نه دي، هېڅ غواړی مه، هېڅ غواړی مه. او که یو څه کولی شئ خپل رنځ او د نورو سره رنځ راکمولی شئ او فقط اخلاقي عمل کولی شئ. اخلاقي عمل څنګه کېدلی شي؟ اخلاقي عمل په دې کېدلی شي چې تاسو عمیقا د خپل او د بل انسان ترمنځ یوه ځانګړې اړیکه پیدا کړئ، مینه، همغه اړیکه تشخیص کړئ. که مو وشو کولی او بریالي شوئ چې دا اړیکه پیدا کړئ خپل منځ کې، دغه اړیکه خپله قاعده لري ځان سره، قاعده اخلاق دی. دغه اړیکه تاسو واداره کوئ چې یو بل سره اخلاقي چلند وکړئ، د مینې قانون دی، دې سره چلند کوئ. نور مثبت مورد نشته دی، هېڅ نشته دی. د غفلت مورد مې چې مخکې پیل کړ، زه غواړم ادبیاتو سره رابطه وتړم. دی وایي چې یوازینۍ ښه بوختیا چې انسان باید ورته خوشحاله سي او ممکنه ده هغه شیبې دي چې پکې یو هنر تخلیق کېږي او ایجادېږي. د شاعرانو په صفت کولی شئ دقت وکړئ خپلې هغه لحظې در په یاد کړئ چې کوم شعر لیکلی دی یا شعر درته راغلی دی. هغه لحظو کې تاسو په خود نه وئ، تاسو نه پوهېږئ چې څه کېږي په نړۍ کې. د څو شیبو لپاره تاسو نه پوهېدلی څه جریان لري، چېرته یاستئ. څو شیبو لپاره د ځینو په وینا تاسو د زمان نه وتلي وئ، د مکان نه وتلي وئ. ولې چې کله مو شعر تکمیلېږي یا کله چې الهام برخه د شعر تکمیلېږي، تاسو بېرته خپل ځای کې بیا وږي، بیا تږي، بیا ستومانه، بیا خسته، بیا پښې غځولي یا کوټه کې ناست یا کوم بل ځای کې در ښکاري. بعضې کسان په تشناب کې شعر لیکي، احساس کوي چې تشناب کې دی. د څو شیبو لپاره نه متوجه کېږئ چې چېرته یې. دغه شیبې یوازینۍ غنیمت شیبې دي د شوپنهاور له نظره. یوازینۍ غنیمت شیبې په دې نړۍ کې همدغه شیبې دي چې تاسو د هنر په ایجادولو کې په ځان نه پوهېږئ چې چېرته یې، او دا تر ټولو فوقالعاده لذت لري. یوازینی لذت چې راپاتې دی او ممکن دی. د شعر په هکله باندې ما وتړل، دا د هنر په هکله باندې ټولو کې وایي، ټولو کې هنر، د یو ښایسته تابلو ایجادول، د یو ښایسته طرحې منځته راوړل، د موسیقۍ، د نور موسیقي هم ډېره مهمه ګڼي. هر ډول هنر سره اړیکه درلودل او د څو شیبو لپاره دغه هنر په منځته راوړلو کې په ځان نه پوهېدل تر ټولو غنیمت وضعیت دی په ژوند کې چې دی ورته اشاره کوي او دا ممکن وضعیت دی. جالبه بله دا ده چې مثلا ځینې کسانو لپاره لکه نیچه دوی ته هنر د زده کړې وسیله ده. یعنې هنر په واسطه موږ زده کړه کوو، نړۍ درک کوو. د هنر په واسطه موږ څه نه ورکوو نړۍ ته، ترې راخلو. هنر ورکول نه دي نړۍ ته، ترلاسه کول دي اصلا. دی هم په همدغې معنا باندې هنر ته قانع دی. څوک چې هنرمند دی هغه کولی شي نړۍ وپېژني تر دې چې څوک فیلسوف دی یا ساینټیسټ دی مثلا یا عالم دی یا کوم بل شته لري. هنرمند نړۍ ښه پېژندلی شي، جهان ښه پېژندلی شي. او هنر اصلا د دې لپاره باید وینه اصلا ستاسو باندې ګټه وکړي. د دې لپاره باید وینه اصلا چې ویې کاروئ. د دې لپاره اصلا باید وینه چې
ستاسو لپاره ځینې شیان سر په سر کې ځینې درته جوړې کړي، امکانات درته برابر کړي، چانسونه درته درکړي. دا قصې دا هغه اجتماعي اړخ د هنر دی چې نور پورې مربوط دی چې غبرګون کې درته درکوي. ولې اصل کې هنر دې لپاره نه دی، اصلا هنر د درک لپاره دی چې زموږ یو د وجود کې دننه هغه قوې زموږ کې موجود دي، د شناخت او پیژندنې قوې د هنر له اړخه یو برخه د دې فعالېږي او د هنر په جریان کې تاسو کولی شئ نړۍ درک کړئ، وپېژنئ او وپوهېږئ څه جریان لري. زه فکر کوم دا خبره د نیچه تر دې ډېره غبرګه کړې ده او ډېره اساس یې راخیستې ده. هغه وایي چې راتلونکی روش اصلا په نړۍ کې د پوسټ مدرنیزم او د مدرنیتۍ نه وروسته د نړۍ د انسانانو د بشریت د ژوند لپاره د مخکینیو چې ویل کېدل فلانی دا سرچینې د زده کړې لپاره دي، یوازینۍ راپاتې سرچینه او ممکنه سرچینه هنر ده. اصلا د هنر لرنه تاسو نړۍ سره رابطه اخلئ، هویت پیدا کوئ، هغه ته ژوند ممکن کېږي په هنر کې. هغه دې کې چې پورې وایي جالب نقل قول لري. دو درې مورد تاسو راخلم. وي حقیقت کومه فاحشه نه ده چې د هر چا په غاړه کې لاس واچوي. دا فیلسوفان ته وایي چې تاسو هګل غونډه کسان چې راځي مثلا یو عالم کتابونه لیکي او فکر کوي چې ډېر لوی فیلسوف او واقعا لوی فیلسوف دی، موږ اعتراف کوو ډېر لوی لیکوال دی، مفکر دی. دوی وایي داسې کسان چې فکر کوي چې د دې په واسطه باندې شهرت پیدا کړی دی، د دې په واسطه باندې مثلا یو ځای ته رسېدلی دی، خوند ترې اخیستی دی، لذت ترې اخیستی دی، دوی د پوهې چې غلط لري. دا حقیقت نه دی. حقیقت داسې یو شی نه دی چې تاسو هر چا په غاړه کې لاس واچوئ او هر چا سره لاړ شئ وخت تېر کړي. دا یو بل مورد جالب نقل قول لري. ډېر خلک د ژوندي پاتې کېدو دپاره فلسفه او علم او کوشش او هڅې او اراده کاروي، نه د ژوند کولو لپاره. او دا ډېره لویه خطا ده د انسانانو، ډېره لویه خطا ده. فقط ډېرو نه چې پوښتنه وکړي فقط د ژوندي پاتې کېدلو په فکر کې دي، نه د ژوند کولو په فکر کې. هلته چې ژوند کول ډېر متفاوت دي تر ژوندي پاتې کېدلو. موږ ولې انسانان که واقعا پاک موجودات وای، بې غرایزو موجودات وای او نیک موجودات وای، موږ باید په دې نه وای قانع شوي چې فقط ژوندي پاتې شو. اوس چې دا بل قول دی وایي چې تاسو کله دا ټول انسانان په غلبیل کې واچوئ او د حقیقت د لټولو په هڅه غلبیل کې کېدای شي هېڅ شی پکې پاتې نه شي، هېڅ شی کېدای شي پکې پاتې شي، یو قسم پاتې نه شي چې هغه واقعا ټول د خپلو غوښتنو، غرایزو، بدمرغیو، بدبختیو، بدنیتیو او هغه پوچو وحشي خویونه عاداتو چې لري او زده کړي دي او راجوړ کړي دي او سر په سر کړي دي او سمې ګڼي، د دې مغلوب دي ټول، د دوی تر تاثیر لاندې دي او د دوی تر فشار لاندې دي. ځینې پوښتنې مثلا د زمان پر رابطه دي. موږ د تېرې او د راتلونکي په منځ کې یاستو. تېره هم ابدي وه، موږ ته نه ده معلومه څومره وه او څنګه وه. راتلونکې هم ابدي ده او نامعلومه ده، نه پوهېږو چې څومره او څنګه ده. موږ د دوو جاویدانګیو یا دوو ابدي وضعیتونو تر منځ یو، مخکې له موږ او پس له موږ. کله چې دا یو هم ښه نه دی ولې زموږ ښه وي، منفي نتیجه. تېره هم د بدمرغۍ نتیجه وه، فضا او شرایط او وخت، اوس هم ده، راتلونکی هم ده، هېڅ امید ورته نه ده پاتې. موږ په منځ کې راغلي یو. په منځ کې چې څوک راغلي دي هغوی تر پای او تر پیله ډېر متفاوت دي، هغوی ډېر اغېزمن دي او متاثر دي د شرایطو نه، د وضعیت نه. ټول عمر انسانان په هغې نیکمرغۍ پسې تېروي چې تر پایه پورې عمر خلاصېږي او هغې نیکمرغۍ نه ترلاسه کېږي. وایي تاسو د دې انسانانو پوښتنه وکړئ چې تاسو څه ورکړي دي. کېدای شي که د خپل د مرګ احساس وکړي او د مړي نه پوښتنه وکړي درته وشي ویلی چې ما همدغه شیان څه درلودل، همدا مې غوښتل خو پوهېدم نه. اما تر هغه وخته پورې چې مړ کېږي غوښتنه ده او معلومه نه ده چې دا غوښتنه ارزي که نه ارزي په غوښتلو باندې. ټول عمر په همدې باندې سره بوخت یو. غوښتنې دي او دا غوښتنې معمولا د ژوند کولو په اندازې نه ارزي او زموږ نه عمر اخیستی وي. ښه، د اقتصادي او غریزي بحث تر منځ هم یو ښایسته ده. یو شمېر داسې باور لري چې انسان نیکمرغه موجود دی، هېڅ بدي د ده په وجود کې دننه نشته، بلکې کله چې پیدا شوی دی چاپېریال دی اغېزمنوي، بدوي او لوری ورته ورکوي، هرې خوا ته یې لیږي، بالاخره انسان ډېر بد موجود جوړ شي. دوی ویل داسې نه ده، بدي او بدمرغي د انسان اکتسابي نه ده چې تاسو ترلاسه کړې وي، بدي غریزي ده چې کله پیدا شوي یې، لکه مخکې چې وویل چې زما پلار زما په رابطه باندې ډېر لوی خیانت کړی چې زه یې نړۍ ته راوړی. کله چې پیدا شوي یاستو موږ بدۍ غریزه زموږ په وجود کې شته ده، تر دې کچې بدبیني، تر دې کچې پورې بدبیني چې کولی شي د ډېرو شته انسانانو، د ډېرو هیلهمنو انسانانو امیدونه ور خراب کړي. اما زه فکر کوم د یو ټکان لپاره ډېر ښه دی چې سړی متوجه شي ورته. کېدای شي زموږ په دا ډېرو هیلو او ارزوګانو کې چې سر په سر کړي دي یو شمېر زیاتې غلطې او ناسمې وي، ونه ارزي په دې غوښتنو باندې، هغه د دې حکیم د وینا سره برابر لرې کړو.
د سترو انسانانو په رابطه باندې چې نړۍ کې تېر شوي دي یو قضاوت لري. کېدلی شي اول خو ستر انسانان په نړۍ کې نه وو، او که وو مثلا دین لرونکي انسانان په پیغمبرانو باندې باور لري. ځینې نور کسان دي چې په فیلسوفانو، په حکیمانو، په طبیبانو، په علماو، پوهانو، نجومیانو مثلا په دې باندې باور لري چې نړۍ کې تېر شوي دي، تر اوسه پورې شته. که داسې کسان وي دوی ناکامه انسانان دي. دوی د حقیقت په لټون کې اول خو غلطي کړې ده، زما برداشت ده، اول خو غلطي کړې ده. یعنې غلطي دا کړې ده چې هغه حقیقت چې د غوښتلو نه دی هغه یې خلکو ته ښکلی تصویر کړی دی، تاسو وغواړئ. دلته اشتباه کړی دی. بیا که دا کار یې هم کړی دی په دې کې پاتې راغلي، همدا خلک نه شو کولی ورته ورسوي. د دوی نه دا شته انرژي، امید او هر څه اخیستي دي. همغه ارادې ته چې په دوی باندې غالبه ده او حاکمه ده، همغه ارادې ته بیا هم چانس ورکړی دی چې په دوی باندې تحمیل شي باندې. دوی ټول قربانیان دي. انسانان ټول په دې نړۍ کې قرباني دي. د تورې ورځې موجودات دي او د تور ماښام له منځه تلونکي موجودات چې پای ته رسېږي ورسره باندې. بیا انسان یو شی لري په نوم د عقل. دا یو قوه په انسانانو کې شته ده. که ترې وپوښتو چې د عقل ځای کوم ځای کې دی، اوس عقل چې لرو دا موږ ته مرسته کوي که نه کوي؟ زما پوښتنه دا ده د یو نیوکه په صفت باندې چې شوپنهاور دا دومره بدبختي چې توصیفوي د څه شي په واسطه توصیفوي؟ خپل عقل د خپله قانع دی که نه دی؟ همدغه عقل چې بدمرغي توصیفولی شي، نیکمرغي هم توصیفولی شي که نه شي کولی؟ همدغه عقل چې مثلا د بدمرغۍ پیشبیني کولی شي، د نیکمرغۍ پیشبیني هم کولی شي که نه شي کولی؟ دلته ټکي شته. دا خبره موجود نه دی چې موږ ته ځواب ووایي او زه فکر کوم دا نیوکه به پاتې دغسې پلویانو ته. اما جالبه قصه ده د عقل. دی وایي عقل صحیح دی، ډېر ښه موجود دی او شته دی، کېدای شي موږ سره مرسته وکړي. ولې بدمرغي په دې کې ده چې د همدغې لویې ارادې تر تاثیر لاندې ده. هر څومره چې ښه لاره هم وسنجوي، دغه ستره اراده یې بدلوي ورته. عقل مغلوب دی، غالب نه دی. ډېر ښې لارې هم چې وسنجوي نتیجې ته نه رسېږي، او بدې لارې چې سنجوي بدبختي زیاتوي. او دا ممکن ده همدا وضعیت روان دی. ښه اخر کې څه باید وکړو؟ یوه د حل لاره مخکې د خبرو په جریان کې دا وه چې مثلا موږ باید هنر ته مخه کړو، هغه د سلیقې او د ذوق په بنا او د عقل په حکم باندې. اما دومره د حل لاره دا د ټولو لپاره. کېدای شي ټول هغه کار نه شي کولی، ټول هنرمند نه شي، ټول کېدای شي شاعران نه شي، ټول کېدای شي موسیقیوالان نه شي. اما د عامو خلکو لپاره د حل لار زهد، تقوا ده. تر ممکن حده پورې ځان د دغې نړۍ د بدو اغېزو نه یو خواته کول دي. تر ممکن حده پورې رهبانیت، کونج ته کېناستل، دنیا ګریزي، یوازې کېدل او خپل ځان کنټرول او ګوښه کېدل یوازینۍ د حل لاره. ځکه چې بدبختي په هر صورت کې بدبختي ده. ولې کله چې یوازې کېږو یوازې زموږ لپاره پاتې کېږو. کله چې په نور ته نه ایجادوو دا به کېدای شي یو حس د ښه والي موږ ته راکړي. فضیلتمندانه ژوند به دا وي چې په بدمرغه ټول بدمرغه ژوند کې هم چې ټولې رازیاتوي یو کس زیات نه کړي. دا به کېدای شي د لپاره فضیلت وګڼل شي. دا زما وروستۍ خبرې وې د ناامیدۍ په رابطه. منطق ټول دا دی چې موږ انسانان ځکه چې حقیقت نشو پېژندلی، ځکه چې که موږ وپېژنو د حقیقت هماغومره ویرونکی، وحشتناک او ککړ دی لکه فرع او سوری چې دی. په دې خاطر هېڅ هیله امید نشته دی. مرګ کېدای شي په دې خاطر ښه وي چې موږ له دې رنځ او له دې عذابه خلاص کړي. اما په هر صورت کې د یو حکیم په صفت د ټولو خبرو په پای کې د حق په هغه کسانو باندې پاتې دی چې دنیا سره ډېره مینه ده، دغه ارزوګانو امیدونو ښکار شوي دي، د دغه ډول افکارو، د دغه ډول غریزي تړونونو چې په دې نړۍ کې لري، د شهواتو، د نور مسایلو چې خپله په بدۍ ورزیاتوي نړۍ ته یوه برخه، د دغه ټولو باندې حق پاتې دی، هم د اورېدلو حق، هم د پام کولو حق. زه هیله من یم چې د شوپنهاور مفکوره په دې ډول سره افغانستان ته رانشي څوک خودکشۍ ته پابندي ورسېږي، اما په دې ډول سره راشي چې یو څه مو علاقه د بدو ارمانونو، بدو غریزو، بدو پیښو، بدو پدیدو، بدو واقعیتونو سره راکمه کړي. او دغومره خوشبیني چې موږ په ژوند کې لرو چې د خپل عادي حالت زیاته ده، ډېره افراطي ده، او موږ ته خپل خیالات د حقیقت په صفت معرفي کوي، له دغو لږ ټکان وخورو او متوجه سو. زه فکر کوم شوپنهاور یو مرسته سړي سره کولی شي د یو ټکان له لارې نه زموږ عقل زیاتولی شي، موږ متوجه کولی شي ډېر شیان موږ سم ګڼي دي هغه ناسم دي، ډېر شیان حقیقت ګڼي دي هغه ناحقیقت دي، ډېر شیان موږ د ښادۍ لپاره ګڼي، د خوشبختۍ او د نیکمرغۍ او د خوشحالۍ لپاره ګڼي دي، هغه د رنځ او د بدبختۍ او د بدمرغۍ پېښې دي. زما خبرې پای ته ورسېدې، تاسو ټول نه ډېره مننه. خبرې ورځه ملګري پوښتنې لري مهرباني. ډېر یو نااشنا کس مې معرفي کړی دی او د هغه په اړه خبرې وکړې استاده. د انسانانو تاسو ویل چې پسرلی صاحب مثال انسانانو په اړه بدبیني دی. ته شوپنهاور په یو ځای کې ما ولوستل چې دا وایي چې ښځه یو وحشي ژوی، نو دا د دې نظره د انسانان یا ښځې ته وحشي ژوی ویل څه دلایل لري او ولې داسې باید ووایي؟ اول خو د نظر ټول موجودات وحشي دي، ټول انسانان وحشي دي. دوی وایي چې ټول انسانان کله چې بدمرغۍ کې ژوند کوي د کوم ځای نه تاسو ورته نیک صفتونه پیدا کوئ.
دوام دا چې د ښځې په رابطه د مخکیني فیلسوفان ستر فیلسوفان مقابل موضوع کې ولاړ دي په دوه دلایلو باندې. اول د باندې یو دلیل دا چې نن ورځ کې غرب نه چې کوم نظر د ښځو په رابطه راپورته کیږي دا د خپل د شته ډکټرین د مخې غلط دی. یعنی مثلا د نیچه غوندې د ایمانویل کانت غوندې کسان چې مدرنیته یې جوړه کړې ده، یعنی درې کسان وایي مدرنیته منځته راوړې ده، تجدد درې کسان فکر منځته راوړی دی. کله چې د درې کسان د نوې نړۍ د ژوند کولو اصول او شرایط او قوانین منځته راوړي، همدوی د ښځو مخالف دي. درې وړی نیچه کله وایي چې کله چې ښځو ته ورځئ ښځو سره خبرې کوئ لرګی مه یې راوړئ. یعنی دا ډېر تعجب وړ خبره. کانت وایي چې د ښځو اصلا په فلسفي هوښیارۍ باندې زور نه رسېږي. ښځه فقط باید کور کې اوسي، د کور په محدوده کې باید خپل انرژي مصرف کړي. دا دې ته ورته د ځینو نورو خبرې هم همداسې دي. دی هم دغه کسان نه دی چې د ښځې په رابطه سخت بدبینه دی. دوی وایي چې په څو دلایلو باندې. یو دلیل دا دی چې د نارینه‌و نه عقل کم دی، دوی د خپل د حواسو ښکار دي، تر نارینه‌و ډېر د خپل د غوښتنو، د خپل د ارزوګانو، د غلطو پوچو عواطفو ښکار شوي دي او پاتې راځي پکې، او همدغه عواطف دوی وژني اخر کې، همدغه عواطف دوی قرباني کوي اخر کې. دا داسې وایي. یو دا خبره ده. دوم دا ده چې ښځې په ټول تاریخ کې استعمال شوي دي، دوی قرباني ورکړې ده، دوی نه پوهېږي چې خلک څنګه قرباني کړي. یعنی دا مهارت هم نه دی بلکې قرباني ورکوي خپله همیشه. دا هم دوی په حکم باندې دوام ځای دی چې لري. په تاریخ کې دوی هېڅ ستر کار نه دی کړی. دا د شپونهاور خبره ده، هېڅ ستر کار نه دی کړی. کوم ستر کار یې کړی دی؟ مګر دی د متوجه نه دی چې د خپله د یوې ښځې نه پیدا دی. دا ستر کار نه دی. مګر خو په هر حال دی هغه ځای کې چې بدبینه دی، خو خپل مور ته هم کنځا کوي چې زه د اصلي نړۍ ته راوستلی یم که نه. په دې خاطر د ښځو په رابطه باندې دوی ټوله افکاره منفي ده او بده ده. شپونهاور هم په همدې ځای کې دی. بیا جالبه دا ده چې اروپایي نړۍ بیا بېرته موږ ته مثال موږ ته ښیي چې تاسو ملوي چې ښځې مثال داسې واسي. نور ملګري څه پوښتنې لري مهرباني استاد؟ دا پوښتنه کاغذ یې همدومره پوښتنې لري نور څه خبرې کاغذ نو ما سره یو پوښتنه داسې ولاړېږي چې دغه شوپنهاور د چیش نه ډېر هېرېدو، طبیعت نه هېرېدو، انسانان نه هېرېدو او تخلیق کوونکي نه هېرېدو، یا یې د درې وړ د کوم سره ورانه ده چې دا دومره بدبینه و چې په هیڅ حالت کې مثبت فکر نه دی کړی. دا خو باید معلومه شي چې دا مثلا اخلاقي لحاظه د انسانانو یا بل اصطلاح ورته وکړو د بني ادمانو اخلاق او د دې کردار ته په نظر یا په هغې په کتلو سره دی دومره بدې راغلي چې یو هم ښه سړی نه پیدا کړی دی، ټول ته ځناور وایي. دا یو برخه ده. بله برخه دا راغله طبیعت د دې نظره ډېر وران دی، یعنې بد دی. او که توبه بالله بالکل دا تخلیق کوونکی چا چې تخلیق کړی دی خو بیخي مثبت ټکی نشته. یعنې دا اوس لکه د صدیق افغان یو قصه وویلې، ما ته مې پلار وویل چې راشه ښځه راته وکړم. ما ورته ویل چې فایده؟ ویل چې چندتا مسلمان برویا. ما ورته ویل مکې رویدین چې کدیم که تو دیگر مې رویادي. دا د صدیق افغان هغه خپله ډېره ساده خبرو الفاظو باندې ډېره درنې خبرې کړي. نو دې اوس په دې باندې پوه نه شم دا سړی چیش نه هېرېږي. ډېر جالبه ده. د دې ټول بحث او تفکر او فلسفه د ارادې فلسفه وایي. ډېر د دې کتاب هم د ارادې په هکله باندې ده. دی زه ګمان کوم زما برداشت دی دی د شته حاکمه ارادې نه په نړۍ باندې هېرېږي. نړۍ کې چې کوم نیت حاکم دی، کومه اراده موجوده ده، دا اراده د عادي تصمیمونو نه ورپورې په معنا باندې په دغه تصمیمونو چې موږ یې نیسو په دې معنا نه چې هر انسان یوه اراده لري، په دې معنا نه، په دې معنا چې دغه ټول نړۍ چې متحرک کړې ده، اوبه روانې دي، مثلا موسمونه بدلیږي، مثلا نباتات راپورته کېږي. دا خو د خدای سره مشکل دی. اوس د تکمیل کوم دی مثلا خدای نه مني په هغه ځای کې، اوس که اراده مني کېدای شي. نه منل بېله خبره ده، بېل سوال دی. کېدای شي مخالفت کول یې بېل سوال کېدای شي. اصل کې مسله د ارادې ده. دا اراده زمونږ د خوښې او زمونږ د غوښتنو، زمونږ د ژوند او زمونږ د هستۍ او زمونږ د بله دې سره برابر نه ځي. او موږ هېڅوک نور هم ونه لیدل چې د هغوی سره برابر لاړ شي. دا د شوپنهاور کیسه. بل څوک هم ونه لیدل چې د هغې د ارزوګانو سره نړۍ برابر لاړ شي. چې کله نه ځي کوم ځای تاسو ته خوشبختي ورته ښکاري، تاسو ته کوم ځای خوشبختي ښکاري، کوم ځای ته تاسو نیکي وایي، د ښادۍ او خوشحالۍ ځای کوم ځای کې دی اصلا. هغه ځای د عمر خیام خبره را یادېږي چې ډېره جالبه وه. هغه وایي هغه یو ډېره ښایسته لغت ورکوي د همدې قضیې ته. کله چې دې ځای ته رسېږي وایي چې خوش باش ندانی ز کجا آمده ای، کله چې ته نه پوهېږې کوم ځای نه راغلی خوښ اوسه. دی خفه دی ورته برعکس همدې ته دی خفه دی. خوش باش ندانی ز کجا آمده ای، می نوش ندانی به کجا خواهی رفت. هغه وایي اشرط وګړه ته نه پوهېږي چېرته به لاړ شي، چاته معلومه ده چې څوک چېرته ځي. دی په همدغه ځای کې وایي چې د کوم ځای چې راغلي یو کوم ځای ته ځو ټوله تیاره ده، ټوله بدمرغي ده، ټوله دا اراده ده چې زموږ په عقل چې لږ باندې پوهېږي په دې قضیه باندې، په دې باندې برلاسه ده، هېڅ چانس نه راکوي موږ ته. یو برداشت دا دی. زه فکر کوم نور ځوابونه هم د دې پوښتنې لپاره کېدای شي. دی چې ډېر بدبینه کړی دی، زه فکر کوم د انسانانو موقعیتونه بدبینه کړی دی. کومه ټولنه کې چې دی اوسېدلی په تاریخي لحاظ، کوم ځای کې چې اوسېدلی دی، کوم ډول عمر یې چې کړی دی، سبب خو لري. حتما د پلار تاجر و، مور ادیبه وه، شاعره وه،
د ادبیاتو ډیر متاثر دی خو خامخا په ادبیاتو کې زموږ شاعران هم د تکلیف لري په ټول د تاریخ کې په ادبیاتو کې داسې افکار شته چې هغه زورونکي افکار دي دا شته د دې نه هم متاثر دی بل ګرځیدلی هم دی ډیر نور ټولنو ته ورغلی دی په کوچنیوالي کې ځانګړې تجربې کړې دي او ګرځېدلی دی او بېلابېل هېوادونه یې لیدلي دي بېلابېل ټولنې لیدلي دي ځینې ورته ویل په دې کوچنیوالي کې دی ستر جهاندیده سړی دی او د ډېر نظر د اختلاف سره مخ شوی و که نه هغه یې هم ډېر زړه توری کړی یعنې دی په خپل ژوند کې یو کس نه درلود چې د سره ملګری وي زما پیل کې ویلي دی بېملګري فیلسوف دی یوازې فیلسوف دی زه که وغواړم راتلونکي په دې باندې مقاله ولیکم انشاءالله عنوان به یې دا وي چې یوازینی فیلسوف یوازې پاتې فیلسوف اصلا داسې دی بېکسه فیلسوف دغه خپله یوازیتوب هم د نفرت د زیږېدلو زمینه ده یعنې په یو حکم د خلقت له مخې موږ اجتماعي موجودات یاستو د نورو سره موږ خوشحالېږو کله چې نور ونه لرو د خوشحالۍ لپاره موږ بدمرغه کېږو که نه احمد دورکهایم وایي چې ځانوژنه هېڅ رواني او بل ډول دلایل نه لري اول کې اجتماعي دلایل لري یعنې تاسو وګورئ په هغه ټولنه کې چې رابطه د یو بل سره ډېره ښه ده او متوازنه رابطه ده او دا فاصلې د ژوند کولو او د مړینې فاصلې ډېرې برابرې معقولې دي په ټولنیز حکم هلته ځانوژنه ډېره کمه ده یا نشته ولې هغه ټولنه کې چې دا فاصله په ټولنیز لحاظ راغلې ده مثلا مور پلار چې کله زوی اتلس کلن شوی د نور سره کار نه لري چې کوم یو تصمیم نیسي خپل ژوند لپاره ونیسي هغه چې کله خپل ژوند کې د ده وینا د مخې ځانګړې اړیکه نه پیدا کوي بیا فکر کوي چې دا ژوند څه معنا لري ځانګړې اړیکه مثلا موقتي اړیکه خو ممکنه دي که نه مثلا پلار او مور سره هماغسې مصنوعي درلودلې دي یو شته ده دی وایي د ټولنیزو اړیکو د کموالي له وجې خلک ځانوژنه کوي یعنې معنی اوس دا شوله چې موږ اجتماعي کېدنه ټولنیزوالی یا د ټولنه کې د نورو سره اړیکې درلودل یوه داسې یو پدیده ګڼو یو داسې امکان ګڼو چې د دې لاره نه د خوښۍ محتوا منځته راتللی شي موږ کولی شو د نورو سره په اړیکو کې خوشحاله واوسو چې دی برعکس دی فکر کوي او دا بېلابېل موقعیتونه پورې ارتباط دا خو ستا خبره سړی نشته چې خپله جواب ووایي چې دا وخت هم کم دی زه غواړم یوه دغه چې دا خبره همدې سړي ویلي دي چې تاسې که چېرې غواړئ زنده راکړئ یو څو منټه ځان ارام کوي موسیقۍ یا مثلا هنر ته مخه کوي هغې نه چې دی دا پل پخته پل لاندې لاړ شي پنځه دقیقو دپاره هم سړی ارامېږي یوه خبر ته کوم هدف خو نه لري دا سړی چې ته به د هنر له لارې کوم ښه کار خالي ځان به ته پنځه دقیقې غفلت دی یعنې تا غفلت ته وړي دې نه خو دغه ځای ښودلې هغه وخت به دا دی نه و بخښنې سره یو ټوکه مې اخره کې پکې وکړه که وخت پوره مهرباني دا خبره ختمه شوه مطلب مې دا و چې دا سړی وایي چې غواړي پنځه دقیقې ارام واوسي د هنر د لارې نه کوم ښه کار کول نه غواړي خپله ملامته دی ولې خپله خبره هم صحیح نه ده تا ته نه وایي چې د هنر نه راشي نو خلکو ته به خوشبختي راوړي کېدای شي راتلونکي خلک باور وکړي او خوشحاله اوسي هم په فرع باندې تفاوت دی دلته مونږ کله ځان غافلوي بلې کله وخت مونږ هنر ته ادب ته علم ته یا بل هر پدیدې ته د یو وسیلې په توګه ګورو بعض وخت دا یو نظر دی مثلا تاسو ګورئ که نه ادبیات د ژوند لپاره ادب د ژوند لپاره یعنې ادب وسیله ګرځي چې ژوند ورسره ممکن شي دلته د ډېرو پوهانو د ډېرو شاعرانو او د ډېرو حکیمانو وظیفه دا کېږي چې خپله هغه شته سرمایه هغه فرهنګي سرمایه یا هر بل لري هغه د نورو لپاره د وسیلې په توګه وکاروي چې تر څو دی او نور یا دی یا نور خوشبخت شي ورسره اما یو بل فکر تر دې کچې پورې ډېر غالب او قوي دی هغه دا دی چې په خپله بعضې اشیا په خپل ذات کې ارزښت لري تاسو هغو سره اړیکه ونیسئ پرته له دې چې هغه وسیله یې درته پرته له دې چې هغه د وسیلې په صفت ته وکاروئ د بل شي لپاره د بل هدف لپاره خپل هدف دی مثلا د هنر په رابطه یو نظریه هم دا ده یو تیوري ده د هنر په خپل ارزښت دی لکه علم په خپل ارزښت دی علم مثلا تاسو یو وخت علم دې لپاره اخلئ زده کوئ چې ژوند مو ورسره ښه شي معاش سره پیدا کړئ موقعیت سره پیدا کړئ افتخار پیدا کړئ اثر وکړي یو برخه دا بیخي صحیح دی نه زه غواړم تکمیل کوم دا دوم همدې کې بل نظر دا چې مثلا علم په خپل ذات کې ارزښت لري که تاسو موړ کړي که نه کړي ارزښتمند دی که تاسو ستونزه حل کړي که نه کړي خپل ارزښت لري یو ارزښت دی د همدغه بحث په ادامه کې بیا څو نورې وړې وړې تیوري او نظرونه شته دي یو برخه دا ده چې انسانان علم ته او نورو هر پدیدې ته هنر ته به همداسې په دې خاطر راځي چې د هستۍ یا د خلقت یا د پیدا کېدو وحشت دومره ډېر دی چې نشي زغملی ژوند نه زغمل کېږي د نه زغملو په خاطر ته باید یو ځای پیدا کړي یو ډګر پیدا کړي چې تا لږ ته لږه درته دا امکان مساعد کړي چې ژوند ته ممکن شي یعنې په هغه لویه تیوري کې چې تاسو وګورئ بیا صحیح ده چې تاسو د پرسوخته د کسانو په شامل کې دوی هم د ژوند نه په یو معنا تښتېدلي دي شرایط نشي زغملی راغلي دي اعتیاد پیدا کړی دی دوی هم په یو غبرګون کې راغلي دا کار کړی دی یعنې دا عمل د دوی اختیاري او لومړی عمل نه دی دا د یو بل عمل په وړاندې ځواب عمل دی ځوابي عمل دی فشار ته ول نه لرې کوئ یعنې د حل لاره ډېره مجبور پیدا کېږي هغه ته چې شرایط بدل کړي کله چې یو څوک هېڅ تمه ونه لري شرایط بدلېږي څه باید وکړي د خپل حساسیت سره باید څه وکړي خپل رنځ او تکلیف سره څه باید وکړي کله چې څوک هېڅ تمه نه لري چې سرطان یې ښه کېږي د دې مرګ په اړه باید څه فکر وکړي
یوازینی فکر چې ورته لږ ته لږ ډېر اخلاقي انساني وي پاتې شي هغه باید مینه د درون لارې نه د نورو سره په اړیکه کې موجوده وي چې دی یو فضیلتمندانه کار کوي یو نیک کار کوي یو دوم دا نه چې ځان په دې ډول سره غافل کړي لږ ته لږ په دې غفلت کې دا شی شته چې نور ته ضرر نه رسوي ګټه خو نه رسېږي تاسو ته دې لري چې نور ته ګټه ورسېږي دی وایي لږ ته لږ ما د تیربختۍ او بدبختۍ سیوری په بل باندې ونه لوېږي د هغه بدبختۍ چې په ټولنه کې په ټولو کې شته هغې یو بله برخه ور زیاته نه کړم فقط دغه یوه ګټه رسېدلی شي او زه فکر کوم په دغه ځای کې دا خبره دقیقه ده اما دا چې په ټوله کې بدبین حکیم دی بدبین تفکر لري دا د خپل د نیوکو لاندې دی یعنی نړۍ دومره هم بده نه ده لکه دی چې وایي زما ورسته جوړېدو فکر نه لري دا سړی د تقلیدو فکر ډېر لري جوړېدو لپاره خبره خو جوړېدل بیخي پېژني نه امکان نشته دی یعنی اراده بله ده که نه اراده بله ده جوړېدل اصلا امکان نشته مونږ یو بل ته جوړېدل وایو هسې مصرفېدل دي دا ټول یو اراده راغلې ده نړۍ داسې جوړه کړې ده او داسې شوې ده او دا بد ډول سره شپه جوړه شوې ده اوس موږ شپه کې واقع یاستو دا جوړول زموږ معنا څه یعنی دلته معنا نه لري دا د خدای بخیلي شوپنهاور خبرې تاسو ټول نه نور خو څوک ان شاء الله پښتنه نه لري